بسم الله الرحمن الرحیم د پښتون ټایمز چغمالی کتنکی ز ظفر افغان تاسو ته مخاطب یم زنن دلته غلای چغمالی کې یو حجراته لکه څنګه چې تاسو پاتې د الیکشن راوند د پیکې 113 د پورا خال کې خپل منډه تر پیشری کړی دي په دغه رنګ دلته دوا درې کسان دي چې هغه ها د خپل یو بل سره د تعاون کول یا د یو بل سره د اتحاد کول پورا یو کمیټي جوړه کړې د درې کسان ویلوړ دی بدش عبدالوحید دای اقبال الله دای او حیات پرغال دای دغه کمیټي د تښنا ولې دغه کمیټي یو فیصله کوي چې کیم کاستا پیکې 113 تا وداریږي او انرو د هغه سره مکمل اتحاد اعلان کوي بسم الله والا کسان نپشتنه کوي چې هغه آیا کمیټي دغه کسان شکیم کا خوش کو تو سو دغه حمایت کوي کنه وسی هغه تا اول شکیم کا سره ویلوډیا ا دې تعریف محتاج نه یغ نوم حیات پر غل دی یغ نه اول زدا پشتنه کو حیات دا جمر تا وک چله کا کمیټي خنستو کا هغه د تو خلاف فیصله وکړه آیا تو څه کوي بسم الله الرحمن الرحیم په غون اول خو شکریا د توسه چې میشتم درا ټیم روکړلی بل خبره پته شوله د میش دنن غونډه د الیکشن په اړه شوه چې کیم روتلین کای د صوبایي الیکشن د په جنوبی وزیرستان د مسجد په سیمه شه دغه په اړه شوه د ملګری سره نوستوي وا کمیټي وټاکل هغه کمیټي بیا یو بل کمیټي جوړ کړل لکه یغه د فیصله وکړل او کاویو چې څوک تاغه او کمیټي د میجا فول اختیار ورکړای دی پیرا اختیار ورکړای دی چې دغه څوک هو وټاکي میج به د تن من دند هر شي سره چې څنګه د ځون سپورټ کوو دا سود د سپورټ کوي چونکه دا کمیټي د کوم دغه د پوره د فائدې د پوره د کوم د مفاد د پوره جوړا شوی دو امیجا د چا ذاتی خواهش دان دای چې زم پی ایس زدا نوم می جوړ شلی اور لیدله چې کیم شرایط شي مش سره تړلې دي ان شاء الله د میجا چې کیم ام پی کارو غی چیرې خدای مشت اختیارات روکړل ان شاء الله کوم ځن خوښ وي د هر شي د کوم په لوس شي او مشت فول غدای په دا کمیټي باندې اعتماد دی چې دغه څنګه هم فیصله وکړو مشتو منون د سر نه شپ را غوی کابل وی مننه اچھا دغه کسان شي چې کوم کس مطلب سلیکټ شي په هغه کاسو کې د شي څه نظریه وی وی یو پارټی سره او د تعلق وی لانا آیا دا کس پارټی تاسو کنه لکه څنګه میجا د څوک اسون چې وی لوړی میجا سره یو بل سال وارم ملګری و یغي خپل پارټی لکه پرې فرکړه پارټی تا غلوړلې او پارټی پورا یو کسم د میج نه پڅنګ شو دا چې کوم ملګری سره وی لوړ دی دغه کوم په نظر شدای دغه مسیدو په نظر شدو د مسیدو شکتیانی په نظر شدای د مسید کوم چې کوم د غمزه په لای کوم دغه شل کوله د جنگ نه د غنه دای په نظر شدای زویا یې هو چې دایو کلا هو چې پارټی یو رویس د پڅنګ کړی د کوم دغه یوالی پورا دایرو واتلای دی ان شاء الله صابو د باندې میجا فول انتماد وی غوم وی بل د کمیټي چې څوک هله کا وټا کی غای کو د دغه اختیار مکمل د کمیټي سره وی دغه سره وی د سره ذاتی او د فیصله حق نه وی چې دایو چیرې سی چا څکا وی هر شوی د کمیټي سره وی د کوم د پرو میجو تاړ لایکاس غا کړو ډیره مهرباني وس د عبدالوحید ماسو نه پښتنه کوي چې هغه د بارش سی السلام علیکم ډیره مننه شکریا لکه څنګه حیات خبره وکړه نن همیج په دا خبره باندې قائم می اول مه کمیټي ته دا فول اختیار ورکړای وو مکمل واک ورکړای وو چې دا کمیټي کوم فیصله وکړو او دا د کوم سیت کوم د پوره بهتر وي نو میج وسند وی چې دا کمیټي چې څنګه فیصله کو میجو هغه فیصله نه صرف تسلیموي بلکې دومره منډه ور سره وای لکه زه چې خپل یو کینډیډیټ وی لړو بس د اقبال الله سره ویلوډیا چې په مخت الیکشن شي ها ډېر جوت وټی نه وخستی وی لاله تو نزدا پښتنا کا چې دغه کسان چې کیم د درې کسانه ته سه خپل میان سره د اتحاد کړای لري چې کیم یو کاس دا خبر هم سره کړی چې کمیټي کیم یو کاس وټا کی اغا او مشته په سر سترګې قابلیت وی ته څه یی جی بالکل دا غاس خبره دو میج مسجد ځوانونه مشرونه او پیغله یی دغه یو کمیټي جوړا کړی و چې اپ 22 رکن بندو 22 رکنی و به پانه چټ اش پیژلې او تکا سن بند مشتمل و دا ته میج مکمل اختیار ور کړی دی مو مکمل اختیار ور کړی دی دا غاس یی دغه دوی مزید ملګری حیات پرغال او عبدالوحید مسعود خبره وکړه چې څوک ها دا کمیټي په دادرې کا سن شخواش کو میج دغه سره برپور تاون کوي ان شاء الله او دا فیصله میج ځکه وکړه چې اکثر ډیر کا سن په دا علاقہ شو داریږي یغه بالکل پرسنل مفادات وی میش پل پرسنل شخصی مفادات زونی مفادات څټ شو چاول او دا ویل چې میج وکم ته یو کاس ودارا وکنی اس خود سره دار دای شي یو کاس ودارا وی چې د کوم د انرژي نشي ضایع او کوم چې د ان شاء الله هغه کسب پکښ خوښ کو چې د کوم په فائدہ ور شي او وس په ډیر
چینل باندې دا غالي ډېر خلک نه دا سروې دا شي چې پی ٹی ایم ورسز لے پی ٹی ایم مطلب دے جمعیت مقابلہ ویلیا پی ٹی ایم یہ پی ٹی آئی مقابلہ ویلیا دا سرنگ سے دا پی ٹی ایم دے دا سرنگ ویر سر تاڑی تو دا سیب دا برش دا س خبر دو چھے پی ٹی ایم خو غیر پارلیمانی تحریک تا دا خلوڑ پا الیکشن شے یعنی یہ دا غیغا نکاوی بنیادی حمایت تا نکاوی نا دا سشتا دا چھے میش دا پی ٹی ایم پا بنیاد بندو پا دا غی الیکشن شو ساو خلی مخش کل ہم ساو خستی و چا دا سویل خمو بار بار دا اغی مخالفت کڑے ہو دا لکا چنگر چھے مو اول خبر آوکلا چھے ماسید مشرون زوانون اور پیغل په بنیاد باندې جوړ دا یزه کچ دا وټو هدا ور کوي او دا انیشل ها یو خبر شته د پدغه پی ټی ایم شته نه خوند پارټي خلک شته دی ا ټول خلک وټه چوي پدغه رنګ وزا خامه خو وټه چاو او الیکشن ته در ده حق خپل لار خود تحریک نه علاوه نو دا خبره د چ دغه غسر تعلق نشته دی دا د مش په خپل بنیاد باندې دی ډیره مهرباني وس وره چې ما کمیټي دو هغې خپله فیصله کړې دو کمیټې چې کوم صدر جوړ کړی وي میشه اخته درې میغنه پوښتنه کوي چې هغه څوک سلیکټ کړو اچھا وس زه د کمیټې چې کوم غړی ټاکلی دی مشر علاءالدین مسعود سره ویلوړ یم علاءالدین مسعود تاسې کمیټې نو ستا وه ډېر زیات بحث مو وکړ تاسې اخري په څه نتیجه ورسېدی بالکل دا کمیټي جوړه شوې دغه الیکشن د پورا وا د مسجد کوم د اتفاق د اتحاد پورا نو په دا باندې ډېر غټ ډیبیټس وشو ویلې چې کینډیډیټ تر سره د میش سره داس کسان وي چې پاشه فرق اول د میش د پورا ډېر مشکلي خو چې کله هم میش در سره یا د هر طرف هر پهلو ته میش دا وکتل نو میش ته میجارټي دا شای وروته چې میش عبدالوحید سلیکټ کا د کوم په خاطر د کوم د اتفاق د اتحاد د فائدې په خاطر باندې د میر اکثریت چې کیمو هغه عبدالوحید باندې روای او دومره خبر دغه چې مصر د نور دوا کیم کینډیډیټ وی یغه رضا کرانه تور پر دغه خواهش و چې کا کوم اتفاق په میش باندې رو دریمی نو بالکل میش دا هر فیصله ته تیاری میش پیرا اختیار چې کیم د هغه کمیټي دا ورکړای دی کیم کاسټ کمیټي سلیکټ کو هغه کاسو میش ملاتړ ها کوي او په هر فارم باندې میش د سپورټ ها کوي اچھا زول دی بل سول پورته کیږي دا هغه کسان لکه حیات پر غال شو عبدالوحید شاہ لالا شاہ دخی خو ہاں دے سب پارٹے سرا نظریاتی تعلق بھی لکا عبدالوحید دشمیر کی چھ دا مخت پی ٹی آئی سرا و بیا یزن دا اتحاد وکا پانا بات ویز دا دل دا اتحاد شبر سر شامل شاہ کدا کس پاس شی چھ کیمیو تو سے خوش کڑائی بھی دا بیا سرنگی بھی کدا یو پارٹے تا سی کدا یو ازاد دیسیت سرا بھی دا خو چکلا ہم اس دے دغه انٹرویو کولا نو په هغه ځوی شه د مشته دا ویلی دی چې کوم شي شه کوم ته فائدہ وی کوم د کوم خوشاوی او د کمیټه خوشاوی زو هغه لري اختیار و ډیر مهرباني شاه فیصل غازی مستر ویلور دی یی دغنه صرف دا وایي چې ته د خلق ته څه پیغام ورکوي لکانونو ډیر د خوشاله مقام دی چې کیما نن فیصله وشول حقیقت د کمیټه د پورا د نن فیصله بینځي مشکله وا خو لکه سرنګ لالا اقبال لالا او یا مرسرا جی کیمو حیات پر غلای چې دغه په کمیټه نه مخ شي کیمو مشتا الان کې د خپل فیصله وکړه وای دی وټو کو نردا د مش د پورا ها د کوم د پورا اندر خوشاله خوشاله جمع دو چې نن د میجو په متفقه تور پر د کینډیټه ها او د کمیټه واحد چې کیم نه د میجو امیدوار د غاده پر میجو وټو کو بل ورور وی لوړ دای چغنون دای سمی الله سمی ان شاء الله تاسو پیژندې د تعریف محتاج نه دی سمی ته دا خبره وکړه چې نور کیسه نه مش خبر شوی تاسو عبدالوحید وټو کو ته کوم ته مسجد کوم ته څه پیغام ورکوي افغان بای لکه مو مسجد کوم نه دا ریکوست دا خواست دی او دا میجو برملا دې ته دا خواست کوي چې تاسو روشه ستای په داغه چې کوم 22 رکنه کمیټه او د مسجد کوم د پر چې کوم د فیصله وکړه نو دغه د پر تاسو روشه ستای چې مش تاسو د وزیرستان یو داسې فیوچر یو داسې راون نسل د پر یو داسې قدم وخلی چې کوم تیر سوچتای کوم زړه غدای سوچتای کنه هغه مش بدل کی او دغه وطن صحیح ترجمانی وکي او د ټول مسجد کوم نه ان شاء الله او نور می سره کاندیدټ لکه صدام دای او ورسره عبدالله مولوی صاحب دای او نور داسه کاندیدټ ته هغه می سره رابطہ کړو د 22 رکن کمیټه سره ان شاء الله هغه هر راوند دی او مش دا امید دی چې دغه چې کوم 22 رکن کمیټه دو داو در راوند مسجد کوم او دغه خبره د پر ان شاء الله یو داسه کار امد ثابت کیږي چې ټول کوم ان شاء الله فخر په کوي د محسن او د علی غوند ان شاء الله می چې کوم کاندیدټ خوښ کړای دی دا د ټول کوم د مسجد مشروع نه ځوانونو د پیغله په متفقه امیدوار دی او د ټول کوم نامش دا خواهش دی او دا خواسته چې تاسو په دغه امید
امیدوار چې کوم دا کامیاب کستای او د خپل فیوچر او د خپل راو نسل یو شفا فیصله وکست. ډیره مننه ویس چې کوم امیدوار د ټاکلای د میځخته ورسی یغنا اخیرین ډرو د اخ کسره ویلوډیو چې کوم کمیټه خوش کړی دی او اغنوم عبد الوهید ایت استه پاته دو بجانې مشور کستای ابلور د قیم شر سره د اتحاد کړای وو خو لنګ په الیکشن دونه غټو ویز د پښتنا کو عبد الوهید اول د اکثر تا وکا چې کمیټه تو باندې بروسا وکړه خوشی کړلې آیا تو دغه بروسې مطابق چار وکې او دوامه پښتنا مې داد درخه چې ته د پی ټی آی سره تعلق حلو را کې د شوي سیمه سره لاره کته پاس شوي ته پی ټی آی ته څه کنه. بسم الله الرحمن الرحیم. اول چې کوم کوېشن دی چې ته پاس شې مطلب ته په کوم طرف درمې. زه دولت ډېر مطلب سیاسي خلک تای او الیکشن په ټیم شه ډېر جوړ توڑ کیږي او په تیر الیکشن شه دا سه مطلب جوړ توڑ کده خو په تیر الیکشن شه مو یو دا سه فیصله کړی و چې مو ته مو په نظر آغا د کوم د مفاد پورا وا نن مودلته فیصله چې وکړه د ځوانونو د مشرونو د وزیرستاني خلک سره چې زکشن استل مو ټول اختیار دته ور کړای دی کمیټې ته صابو چې څه کیږي کمیټې او پیسہ لا کوي زو قدم خلو. اچھا کوم تاسو پیغام ور کوي صحیح لزن لري او کوم ته خو زدا وی یو چې شپتلاس کولینا تو سه هر قسم خلک او ازمیو مختلف د پیسې ولا جاگیردار خلک کروڑپاتی خلک دے پیسے ول مار قسم مطلب خو دروے سپارا دے چانا مشتا د حکومتا د غریب خلک تا شگڑا رونا راسے دا قوم یو مظلوم قوم پتے شوائی دائی نو زد دا حکومتا دا اپیل کاو چشپ تلاس کلام ہر قسم خلک تو سے وہ ازمیو دور تا تو سے نوجوان قیادت تا د ماسی د ځوانونو او د مشرونو چکیما کمیټي جوړه کړی دو یغه چکیما متفق او امیدوار یو خواش کو تو سه دور تا دغه وزمی دخته وټ ورکی بیا تو ست پتا ولا کیږي چې میج د پرا د سکا ولا شي او تیر خلک څه کړی دی او د سکا ولا شي. ډیر مننه عبد الوهید مسعود خبره تو سور و دې دغه چکیما جالب خبره ورته ویلی امن خبره ورته ا دادو چې دای ای چکیما کمیټه چې زه خوش کړای د مو فیصلو مخته ها دغه کمیټه کې چې پاس شو ویز ظفر افغان د خپل کیمرامن فواد احمد سره د پښتون ټایم چمل نه غوړي اجازه د خدای پامان.